آیا سپما کولی شي یو انسان شتمن کړي؟ سلامونه، نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ. هیله ده چې روغ جوړ به یاست. نن ورځ به د یوې مهمې پوښتنې ځواب ولټوو چې آیا رښتیا هم سپما یا د پیسو ذخیره کولی شي یو انسان تر مالي ازادۍ ورسوي؟ که غواړئ د دې پوښتنې جواب پیدا کړئ نو ویډیو تر پایه راسره وګورئ. سپما یوازې د پیسو ساتل یا ذخیره کول نه دي، بلکې سپما د راتلونکي لپاره یو پټه پانګه اچونه ده. څېړنو ښودلې ده هغه خلک چې په منظم ډول سپما کوي د وخت په تېرېدو سره لویه شتمني رامنځته کولی شي. خو په څېړنو کې دا هم ښودل شوي ده چې د شتمنېدو لپاره یوازې سپما کافي نه دی، بلکې سپما هغه وخت ګټوره کیږي چې بیرته په یو ځای کې په مصرف ورسول شي، یعنې پانګه اچونه پرې وشي او یوه بله عایداتي سرچینه پرې رامنځته شي. تاسې هر یو حتما یو کاروبار لرئ یا هم دنده لرئ. د خپل معاش یا د خپلو ورځنیو عایدو فقط 10 یا 15% سپما کړئ. تر 1 یا 2 کالونو دغه کار ته دوام ورکړئ. کله چې ذخیره شوي پیسې زیاتې شي بیا پرې یو ګټور ځای کې پانګه اچونه وکړئ. مخکې له دې چې سپما وکړئ لومړی اهداف وټاکئ چې د کومو موخو او اهدافو لپاره سپما کوئ. د شتمنۍ جوړولو لپاره، د سختو حالاتو یا ناڅاپي ناروغیو لپاره، د کور جوړولو لپاره، د ماشومانو تعلیم یا هم د موټر اخیستلو لپاره. که تاسې هره ورځ 100 افغانۍ سپما کړئ نو په یو کال کې به تر 14,000 افغانیو سپما ولرئ. که په دغه 14,000 افغانیو یو کوچنی کاروبار پیل کړئ، هره ورځ په اوسط ډول تر 350 افغانیو خالص عاید درکولی شي، چې په یو کال کې له خپلې دوهمې عایداتي سرچینې څخه تر 1,10,000 افغانیو پورې عاید ترلاسه کولی شئ. نو په پای کې ویلی شو که په منظم ډول سپما وکړو او بیرته پرې یو کاروبار پیل کړو او هم دې ته دوام ورکړو نو حتما شتمن کیدای شئ، خو په دې شرط چې زړه تنګ نه کړئ. دا شاید کلونه وخت ونیسي خو پایله به یې ګټوره وي. نو ګرانو ملګرو، زموږ ویډیو تر همدې ځایه وه. که چیرې معلومات درته ګټور تمام شوي وي نو ویډیو در سره لایک او له خپلو ملګرو سره شریکه کړئ. د نورو ښایسته ګټورو تجارتي او اقتصادي معلوماتو لپاره زموږ پیج در سره حتما فالو کړئ.